د جدي یا مرغومي شپږمه پر افغانستان د پخواني شوروي اتحاد د بریت له څلور څلوېښتمې کلیزې سره سمون خوري. څلور څلوېښت کاله وړاندې د پخواني شوروي اتحاد شاوخوا سل زره ځواکونو پر افغانستان یرغل وکړ. هیواد یې ولکه او په افغانستان کې بشپړ کمونیستي نظام حاکم کړ. د دې سره جوخت افغانانو د روسانو پر وړاندې د جهاد ناره پورته کړه او د خپل د هیواد د ازادولو لپاره یې ټوپک ته لاس ورور. له لس کلن پوځي حضور وروسته روسان په افغانستان کې مات شول او له ماتې سره له هیواده ووتل. ګروموف روسی افسر و چې د وتو پر مهال یې پر شونډو باندې د ماتې یوه ترخه خندا خپره وه. اسلامي امارت دغه ورځ توره ورځ بللې ده او چارواکو په کراتو ټینګار کړی چې افغانستان د بهرنیو یرغلګرو ځواکونو هدیره ده. ولې روسانو پر افغانستان باندې برید وکړ؟ دغه برید د کومو موخو لپاره ترسره شو؟ څنګه د دوی پر وړاندې د جهاد هستې رامنځته شوې؟ اول د جهاد ثمره او پایله بیا په افغانستان کې ونه ساتل شوه او د تنظیمونو ترمنځ په افغانستان کې کورنۍ جګړه بیا ځلي پیل شوه. سلامونه عزتمندو لیدونکو، ستړي مشئ تاسو ته دې خبرې ګورئ. زه منصور یزایم په همدې تړاو بحث کوو. راسره په بحث کې درې قدرمن میلمانه په مرکزي سټوډیو کې له موږ سره یو ځای شوي دي. د سیاسي چارو افغان شنونکی مفتي اجمل سالار صاحب، پخوانی پوځي او د نظامي چارو شنونکی جنرال طاهر یرغل صاحب، او د سیاسي چارو بل افغان شنونکی سید ذکر الله هاشمي صاحب. تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. ستړي مسیب هاشمي صاحب، غواړم چې بحث هم له تاسو سره پیل کړم. ولې د هغه مهال یو زبرځواک هیواد دا پریکړه وکړه چې پر افغانستان باندې یرغل وکړي؟ الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، اما بعد نيازي صاحب تاسو ته او مفتي صاحب ته او جنرال صاحب ته او تاسو لدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. علیکم السلام. په دې کې شک نشته چې پس له دوم جهاني جنگ څخه په دنیا کې دوه قطبه حاکم وو. یو شرقي قطب وو چې هغه اکثریت کمونستان ول او د روسانو د قیادت لاندې ول، او بل قطب بیا امریکا وو چې د غربي اروپا ورسره او د ناتو په شکل باندې تحالف درلود، او د دې د وارسا تحالف بیا د روسیې د قومندې لاندې وو. نو دوی دائما دا کوششونه له پس له دوم جهاني جنګ څخه دا کوششونه کړي دي، حتی تر هغه مخکې چې دا بعضې دولتونه اول خو پس له دوم جهاني جنګ څخه چې کله دوی د هغه دوم جهاني جنګ له ایټالیې محور سي ورته وایي، ایټالیا او جرمني او جاپان څخه وګټله، بیا دوی دا دنیا په دوه تقسیمه کړل، یو شرقي بلاک او یو غربي بلاک. نو دوی دائما د توسعې په چورت کې وو، د توسعې په لټه کې ول، او روسانو کوشش کول چې لینزم یا دا کمونیزم خپور کی او نور دولتونه ولکه کی، لکه د موږ شمالي همسایگان سوال تاجکستان او ازبکستان ټول ولکه مرکزی آسیا، حتی تقریبا د اروپا نیمایی د دې په ولکه کی ول. نو روسانم توسعه غوښتن کی ول، امریکایان هم. نو په دې لړ کې روسانو دا کوشش کول چې افغانستان ونیسي، مبادا چې دلته د دغو په نامه باندې چې دلته غرب هغه ونه کوي، غرب تجاوز ونه کوي، او کمونستان یې مخکې کمونیستي دلته یو څه رایج سوی وو د افغانستان پانتونو کې، د افغانستان په اصطلاح سیواداره طبقه کې کمونیستي، او په عین وخت کې اسلام پال هم په دې کې دخالت کول. نو دا د روسانو یو د توسعه غوښتونکي یوه بله پړاو وسې په دې کې دی غوښتل چې دغسې هم چنن چې په هغه وخت کې ویل کېدل چې پاکستان هم غواړي چې دوی اشغال کړي، نو دوی ګرمو اوبو ته ځان ورسوي. لهذا دوی دا د اقتصادي چارو د نورو شیانو په نظر کې نیولو او د کمونیستي نظریات په دنیا کې حاکمولو دپاره دا کار وکول، افغانستان یې اشغال کړل. او په دې کې د افغانستان دننه چې کوم کمونستانو مخکې په افغانستان کې موجود ول، او هغه غوښتل چې افغانستان مثلا د دې په اصطلاح باندې له دې سابقه هغه څخه ظلمو څخه وباسي، او دلته لکه تل چې موږ لیدلی دي چې یرغلګلو له خپلو خلکو سره چې په وطن کې دوی لاس لري، د ډیموکراتي په نامه باندې، ډیموکراتیک په نامه باندې، د ازادي په نامه باندې، په دې او دې په نامو غلطو شعارو باندې وکولی سي چې دا دولتونه د ځان د ولکې لاندې ونیسي. لکه د دې شعار په هغه وخت کې موږ په یاد ده چې دوی به کور کالی ډوډۍ ویل سي، مانا د افغانستان خلک ډېر فقر کې اوسېدل، نو دا کور ډوډۍ کالی خلکو ته ډیر مهم ول. نو لهذا روسیا دا حمله په افغانستان باندې وکړل، تجاوز یې وکړ، افغانستان یې اشغال کو، خو پس له لس کاله هغه په افغانستان کې شکست خوړ. هاشمي صاحب، خو یو باور دا ده چې د هغه وخت د نظام د حاکمانو ترمنځ چې کوم اختلافات و، دې ته لاره هواره کړه چې روسان راسي پر افغانستان باندې یرغل وکړي. یو بل باور هم دا ده چې هغه وخت حاکمانو پرله پسې له مسکو نه غوښتنه کوله چې افغانستان ته خپل پوځیان را واستوي.
زه په دې عقیده یم چې روسانو لا مخکې پلان جوړ کړی چې افغانستان ونیسي. په دې کې شک نشته، لکه امریکایانو مخکې پلان جوړ کړی چې افغانستان ونیسي. پلان یې داسې و چې اصلا دلته مثال د خبرې کوم، د افغانستان شاګردان یو څو فیصده خلک چې روسیې ته تلل، نو کوشش یې وکول چې په هغو کمونیستي مثال عقیده یا د کمونیستانو هغه رایج کړي او هغه خلک ځان ته جذب کړي. دا یې شروع و، ولې کله چې ته غواړې چې په یو دولت کې سرمایه ګذاري وکړې او هغه دولت د تا تاثیر لاندې او ته پکې یرغل وکړې، نو مجبور یې چې مخکې به ځان ته خلک کې پیدا کوي. نو لهذا د ما په اند باندې روسانو مخکې دا پلان جوړ کړی چې افغانستان ونیسي، دی د هغه دپاره یې دا کار وکړو چې دلته یې کمونیستي خپره کړه. دومن خبره دا ده چې په دې کې شک نشته چې روسانو دام نه غوښتل چې د افغانستان حکومت مثلا غرب ته لاس واچوي، او په دې کې شک نشته چې د ظاهر خان په وخت کې په افغانستان کې یو نوعي ډیر ښه استبلیتي یا استقرار سیاسي وجود درلود، او په عین وخت کې افغانستان غیر منسلک ولیدل، غیر منسلک و، لهذا ټول مطمئن نه وجني. خو لیکن داود خان په دې کې شک نشته چې کله انقلاب وکړل، افغانستان له سلطنت وویستل جمهوریت ته، او په اوله مرحله کې روسانو ته نږدې سول، او بیا کله چې له برژنیف سره مثال د خبرې مشکلات رالل، نو دوی بیرته غرب ته مخه کړه، سعودي ته او دا دولتو ته. نو روس هغه خپله سرمایه ګذاري چې مخکې کړې وله چې دلته کمونستان وجود درلود، نو هغه خپل یرغل دلته وکوله. په خیر وسلامت شه هاشم صاحب. یرغل صاحب، ستاسو په اند څه د دې لامل شو چې مسکو تصمیم ونیسي چې خپل لسګونه زره ځواکونه د افغانستان پر لوري باندې مارش کړي؟ یو باور مخې شما هاشم صاحب څه شي کړه دا و چې له کور دننه دوی ته ویل کېدل چې دوی راشي افغانستان ته، خو یو باور دا دی چې دې لپاره سې بلاکونه په نړۍ کې تقسیم شوي وو، دوی نه غوښتل چې افغانستان یو بلاک د غرب واوسي، باید د شوروي اقمار واوسي، دې لپاره یې برید وکړ. د ستر او بښونکي خدای په نامه اجازه راکړئ تاسو ته، هاشمي صاحب ته، سالار صاحب ته، او افغان ولس ته خپل سلام و نیکی له وړاندې کوم. مخکې له دې چې تاسو پوښتنې ته ځواب درشم، له دې تریبیونه دغه توره ورځ په ډېرو رقیقو ټکو باندې غندم. واقعا دا توره ورځ وه، یو بدبخته ورځ وه، او تر اوسه پورې هم موږ د دې ورځې لغنه یو وتلي. زه غواړم د تاسو پوښتنو ته لږ داسې ژور وګورم. مهرباني. اصلا شوروي اتحاد لغه وخت چې تزاري روس په قدرت کې و، هم هیله مند دي چې دوی باید افغانستان ته راشي او افغانستان دوی ته غلاندي. څو واره تاسو تاریخ وګورئ، جګړې په هرات کې شوې، کوم ځای کې شوې، څه شوې، له ایرانیانو سره یې لاس یو کړی، نورې کړي. خو وروسته له انقلاب د اکتوبر به وګورو، دوی د انګریزانو سره معامله وکړه، انګریزان راغله دلته، نو دغه تشویش ورسره و چې ما باید یو وخت بهر د موږ ستونې ته راورسیږي. دغه برنامه جوړه شوې وه چې دوی باید په هر شکل چې کېږي افغانستان کې بسترسازي وکاندي، افغانستان اشغال کاندي، او له دې ځای نه پاکستان او بالاخره بهر هند ته ورسیږي. له بلې خوا څخه د دوی غټ حریف نه یوازې غرب و، بلکې دلته چین و. هغه وخت کې ماویزم و، د ماویزم و د لینینزم په منځ کې ډېر شدید اختلافات و، حتی ماویستانو به دوی ته سوسیال امپریالیزم ویلي. نو ښه، بسترسازي له کوم ځای شروع شوه؟ بسترسازي له هغه ځای شروع شوه کله چې دوی دلته راغله، قراردادونه یې د افغانستان له حکومت سره وکړه. په هغه کې زیاتره پوځي، اقتصادي، نور قراردادونه، ساختماني. داود خان د دوی لپاره یو موره تثبیت شوه. د داود خان تمایل له شورویانو سره ډېر و، اما ظاهر شاه دغه نه غوښته. بنان دوی قرار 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 دا تحول سپینې کودتا نه راپیل شو 1952 کې. نه، مخکې نه، زه مخکې د داود خان باندې ګوره چې بسترسازي څنګه کېږي. په داود خان باندې کار وکړه، هغې خواسکه یو تعداد خلک چې لکه لومړی چې بس پوه شي چې حزب دیموکراتیک خلق افغانستان جوړ شو، بیا هغه په شاخو تقسیم شو چې پرچم خلق ډله شوه. د پرچم ډله له شورویانو سره ډېرې نږدې او ښې اړیکې درلودې، او هغو له داود خان سره خپلې اړیکې درلودې. د هغو په مټ باندې د شوروي مستقیما راهنمایي باندې داود خان
خپل د ترزو چپک قدرتي ونی بل یو پړاو تر سره یو پړاو تر سره شه راو دویم پړاو ته ښه داود خان هم د دوی لپاره د زغم نه و دوی باید څه کړي وای حزب دیموکراتیک خلق افغانستان چې په دوه شاخو هغه شوی په شپږ پنځوسم کال کې د همدغه شوروي اتحاد په راهنمایۍ سره دوی بیرته وحدت ته لاړ یو ځای شو او په اووه پنځوسم کال کې کله چې داود خان له هغه سره بریژنف سره ټکر شو بیا غرب ته لاړو بیا راغی په هرات کې یو بیانیه ورکړه وروسته له هغه نه حزب دیموکراتیک خلق افغانستان د دې آمادګي ورته نیولې وه چې له بلې خوا څخه دلته اخوانیانو سازمان هم څو حملې په داود خان باندې وکړې په پنجشیر کې مثلا احمد شاه مسعود راغلی و کونړ کې بعض ځای کې جنګونه شروع شو وروسته خو د ثور او د غوی کودتا وشوه خو کودتا وشوه کودتا داود خان چپه که دا دویم پړاو شه بیا څه کېږي بیا خلقیان د کارمال ډله باسي خپل قدرت ترلاسه کوي خپل قدرت ترلاسه کوي کارمال ډله ټول مکمل شوروي اتحاد ځان سره څه مشران سفیران شو څه یو ځای هغه بیا مسکو ته هلته کښېني دلته د امین او د ترک په منځ کې اختلاف راپیدا چاغوي په لنډه توګه بښنه غواړم دا تاریخ د باید همدغه ته لاړ شو نور محمد ترکی کله چې حیوانات ځي هلته د هغه لپاره بیرته چې راځي په مسکو کې بریژنف ورته وایي چې تا په حزب کې سرطان دانه ده دا عملیات کړه او دی وایي چې زه لاړ شم دا د سرطان دانه به عملیات کوم په څنګ کې امین ته خبر ورکوي چې ترکی درشي تا وژني ښه هغه نور په هغه پسې نه ځم خو بالاخره د دغو اختلافاتو نتیجه دا شوه چې ترکی وژل کېږي امین قدرت ته رسېږي او په امین باندې مسکو باور نه لري او بیا ور باندې برید کوي او بیا ور باندې برید کوي ښه ورې سټیپ په سټیپ باندې ځان ته بستر سازي وکړه زمينه سازي وکړه شوروان راغله او هغه مورې چې دوی له پخواس کې په سرمایه گذاري کړې وغیره او سلطه په قدرت ورسول او هغه توره بدبخت او ورځ د افغانستان په تاریخ کې شروع شوه چې دغه شپه ګرځي ډېر زیات من جناسه کوردی ودان مفتي صاحب څه د دې لامل شو چې همدغه پښتنه زه غواړم تاسو سره هم شریکه کړم چې مسکو پریکړه وکړي خپل ځواکونه افغانستان ته واستوي په داسې حال کې چې داسې یو نظام هم په افغانستان کې هغه وخت کې و چې کمونیستي افکار یې درلودل سوسیالیستي ایدیولوژي پلي کوله او تقریبا ویل کېږي چې کابل په همغه وخت کې له مسکو نه د ټولو سیاستونو امر اخیسته بسم الله الرحمن الرحیم سلام نو تاسو ته ښاغلو میلمنو ته درنو لیدونکو ته مو علیکم السلام له هر څه نه مخکې الله پاک نه درخواست کو غوښتنه کو دعا کو چې د هغو مجاهدینو شهادتونه قبول کړي چې د روسانو پر خلاف یې په لس کلنه جګړه ولغ نه راروسته د کمونیستي رژیم په خلاف په جګړه کې ګډون کړی وو هغوی شهیدان شوي یو شی زه باید ووایم چې دا ورځ اوس موږ په اړه باندې بحث کوو دا د افغانستان په تاریخ کې یوه کرغیړنه ورځ ده یو خونړی انقلاب د بنسټ خود ورځ ده نو د ځینو رسنیو کې موږ ګورو د لمانځغونډې په نوم باندې یو څه ورته کارول کېږي بل د لمانځغونډه یا لمانځنه دا د خوشبختۍ د ورځو لپاره کارول کېږي دغه غونډې د غندنې غونډې وي باید مکالمات خبرې پکې د غندنې کېږي نوم پکې د لمانځغونډې ایښودل شوی دی نو دغه شیانو ته باید پام وي د تاسې د پښتنې پر برابر هر زبر ځواک دی خپل وخت باندې یو ځانګړی جیوپولیټیک لري یا ځانګړی جغرافیوي سیاست لري دوی د تل لپاره هڅه کوي چې د خپلې حکمرانۍ ساحه پراخ وي د تل لپاره کوشش کوي چې هغې جغرافیې ته توصیه ورکړي کومه جغرافیه د دوی قلمرو ده بله دغې لپاره ځانګړې زمین سازۍ ته اړتیا لري چې روسانو په خپل وخت باندې پالیسی سیاست یا جیوپولیټیک دا و چې د انسانانو افکار تسخیر او له دغه تسخیر نه د جغرافیې د نیولو ګټه پورته کړي یعنی اصلي هدف یې جغرافیې توسعه زمینه سازي د انسانانو د فکرونو تسخیر و چې په افغانستان ولس کې د کمونیستي فکریې مروج کېدلو یا ترویج و
چې د وخت سره سمې دوی لپاره ښه پایلم درلوده، ښه نتیجه یې درلوده. دلته یې د کمونیستي افکار وروزل، کمونیستي افکار یې وپالل، خلکو کې ځای په ځای کړل، او له همدغه ځای په ځای کېدونه یې ګټه پورته کړه. یعنې دا بې پلانه نه و، نو داسې و چې د څو ورځو خبره وه، په څو ورځو کې روسانو دغه اړتیا احساس کړه. د ظاهر شاه په حکومت باندې کودتا نه شروع ګوري، هلته یو شاهي نظام په افغانستان کې شتون درلود. ښه یا بد د تاریخ ثابت کړي دي چې ښه یا بد و، په هغې موږ بحث نه کوو. خو د دغه نظام د نړېدو لپاره داسې یو څوک وکارول چې د افغانانو غزمني خوله پرې بندې وي. شاهي نظام په یو کورنۍ پورې تړاو درلود، د همغې کورنۍ یو څوک یې ورته وروزو، دا نظام یې پرې ونړاو. له هغه نه وروسته یې د خپلو اختلافاتو ته په کتو باندې چې له هغه سره ایجاد شول، نور څوک یې رامخته کړي، نورې مهرې رامخته کړي، تر دې پورې چې بیا د ببرک کارمل په راوستو باندې دوی خپله دلته نظامي حضور پیدا کړ. دغه نظامي حضور ځانګړي اهداف درلودل. یو دا و چې په اقتصادي لحاظ باندې داسې یوې سیمې ته ځان ورسوي چې دوی له اوبو سره لار ولري، له اوبو نه به ګټه پورته کولو سره خپل اقتصاد پیاوړی کړي. دوم هدف په نظامي لحاظ باندې و، دوی هڅه کوله چې په منځنۍ آسیا کې یو ستراتیژیکه نقطه تر خپلې ولکې لاندې ولري چې هغه افغانستان ټاکلی. دغه افغانستان د دوی لپاره مهم ځکه و چې په عین وخت کې په هغه وخت کې کمزوری بلاک بلل کېده، خو د رشد په حال کې و. غربي بلاک و، د هغوی د ولکې ته لورتلو یې وباسي او د ځان په نفع یې وکاروي. درېیمه خبره چې دوی زیات کار ورته کول غوښتل، هلته په مسکو کې حاکم نظام یو کمونیست نظام و، دغې عقیدې لپاره کار د دوی اړتیا وه، همدغې عقیدې لپاره یې دلته کار کوو، فعالیت یې کوو، تر څو د دوی په هغه پراخ قلمرو کې دغه فکرې خپره وي او د همدغې فکرې په درلودلو سره د دوی پلویان زیات وي. دغه څو اهداف ول چې روسان دې ته لیواله شول تر څو په افغانستان باندې یرغل وکړي. دا چې د افغانستان ولس د تاریخ په اوږدو کې له یرغلګرو سره په مبارزه کې یوه ډېره ښایسته او روښانه تاریخي مخینه لري، نو دلته بیا له یو قوي مقاومت سره مخ شول. دغه مقاومت مخکېدو چې کله دوی په نظامي ډګر کې ماته حس کړه، نو بیا استخباراتي جګړې شروع کړې. په افغانستان کې استخباراتي کسان داسې وروزل چې حتی د هغوی پټ پروتوکولونه یا پټې هوکړه لیکونه هغه راڅرګند شول، او د دوی هغه اهدافو ته کار کاوه. په یو بل اصطلاح باندې کې ووایي، دوی نیابتي جنګیالیان ول، دوی ته هغه نیابتي جګړه پر مخ بوله. هغه ځینې داسې و چې په مخالف ډلې مخالف صف کې ولاړ و، ځینې داسې و د مجاهد تر نامه لاندې ول، او د مجاهد له نوم نه په استفادې باندې تر اوسه پورې ځینې خلک د مجاهد په نظر ورته ګوري، او هغه داسې دي چې د هغوی استخباراتي کارکوونکي. مفتي صاحب، البته چې جهاد په اړه باندې غږیږم، هاشمي صاحب، څنګه اولې د روسانو پر وړاندې د جهاد نارې راپورته شولې؟ دا د جهاد هستې چیرته جوړې سولې؟ چا غږونه راپورته کړل او څنګه دغه سلسله د روسانو تر ماتې پورې مخته لاړه؟ ګوره، دغه سلسله تاریخي سلسله که راواخلو، په دې کې شک نشته د افغانستان علماو حتی د نادر خان له وخته، د امان الله خان له وخته مبارزه راواخیستله. که موږ د امارت اسلامي افغانستان پس منظر وګورو، د افغانستان علماو 115 کاله په افغانستان کې مبارزه کړې. په دې لړ کې ډېر مولوي صاحبان یادیږي، نجم خلیفه صاحب یادیږي، ملا صاحب مشک عالم معلومی یادیږي، دغسې نور مولوي صاحبان معلومیږي یادیږي چې مثال د خبرې په دې مبارزه کړې چې باید افغانستان اسلامي ملک ته باید دلته شرعي نظام وي. یعنی هغه وخت کې داسې یو هغه نه وله چې دوی پاچاهي غوښتله، اما له پاچا چې دا غوښتل چې باید شریعت نافذ شي په افغانستان کې. خو تل دغه حکمرانان د افغانستان وروسته له نسم پیړۍ مثلا اکثریت دی کوشش کول سی یا غربي یا شرقي ایدولوژي دلته تطبیق کی، او دا د افغانستان د 99% د خلکو خلاف نظریات اوسې وخت لیدلته په افغانستان کې تطبیق سی. لهذا خلق یا مول صاحبان د افغانستان سره کله د جهاد نارې په دې دورو کې کړی ده، او خلق سپېڅلې درې دي لدې جاته سي حاکمرانان د اسلام خلاف اعمال اجرا کول. لهذا اصلی مبارزه د دې کیسی په افغانستان کې اسلامي شرعي نظامی
دا ډیر وړاندې له کمونستانو شروع شوی ده. دا سلسله خو دام الفرقان پسې راواخلو، علما پسې راواخلو، دغسې مثال مولوي صاحب محمد نبی اوس په هغه وخت کې بیا پارلمان کې موجود درلود، خو دام الفرقان په نامه باندې یو مجموعه درلودله چې خلک دلته مبارزه کوله. اخوان المسلمین په هغه وخت کې نهضت اسلامي په نامه باندې اوسې مخکې له داود خان، مخکې له کمونستانو څخه و، د ظاهر خان په وخت کې و، مولوي صاحب حبیب الرحمن، دغسې انجینر حبیب الرحمن نور، دغسې استاد غلام محمد نیازی، دا خلک ول چې د اسلام غوښتنه کوله. یعنی دوه ډلې په افغانستان کې مسلمانان وجود درلود چې د اسلام د تطبیق غوښتنه کوله. رالو په دې کې چې اوس د کمونستانو په مقابل کې ولې ودرېدل، په دې کې شک نشته چې کمونستان مجرد رالل په داسې شیانو باندې حملې وکړې چې هغه اولن د افغانستان د دین سره خلاف درلود. دا یو چې لینینزم یې داسې غوښتل چې دلته کمونستي نظام تطبیق کړي. دومن خبره د افغانستان له عناناتو رواجو سره په خلاف باندې کار کول. بل مثال د خبرې په هغه خلک چې په افغانستان کې مثال د خبرې بعضې رواجونه او په هغوی حملې پسې وکړې. دومن ډېر لوی سبب چې راغی چې د دې چې مسلمانانو ټول جهاد ته بیا لاس واچوو، هغه د روسانو مباشرتاً یرغل و. چې دلته دوه خبرې سره یو ځای شوې. یو داسې د کمونیستي نظام ده چې دا کفر ده او علیه اسلام ده او د دغه زغم افغانانو نسوای زغملی. دومن خبره دا ده چې روسانو دلته یرغل وکړو، نو دلته د وطن یرغل هم پکې راغی. درېیمن سبب یې دا و چې روسانو په افغانستان کې ډېره سخته تراجدي مخته کړه. مثال د خبرې موږ شهیدان یو، په دې کابل کې کمونستانو او روسانو ډېر خلک شهیدان کړل. پسې راتېر څه په هرات کې په یو ورځ کې 24,000 کسان شهیدان شول. حال دا ده چې په هغو کې میډیا نه و، په هغو وخت کې خلک په دې شي باندې خبر شوي وای، خو دا ناورین زیاتېدل ورځ په ورځ. دلته په دې مابین کې شک نشته چې دا مبارزه چې کله افغانانو عام افغانانو جهاد ته لاس واچول، په دې کې دا سول چې مخکې مثال د خبرې حکمتیار و مسعود و پاکستان ته تللي وو، دغسې مولوي صاحب محمد نبی دغو دغسې ولاړل پاکستان ته. دلته د غرب او د مسلمانانو دلته یو هغه پیدا سول، یو مشترکات پیدا سول. غرب وختل چې کمونیستي سیستم یا کمونیستي نظام په دنیا کې ونړی، په چا به نړی، د دغه خلاف به څوک جنګیږي. دلته یو ښه فرصت په لاس ورغی چې هغه افغانستان و. ښه افغانستان هم څه رقم په لاس ورغی، یعنی په اولو شپو کې د ما په یادېږي، زه کثیر وم په هغه وخت کې، د موږ تره د خدای پاکو بخي په پلخمري کې موږ اوسېدو. په هغه وخت کې د موږ یو تره په دې مظاهره کې ورک سول، سی حبیب الله خان نومېدل. په هغه وخت کې بیا موږ وروسته کم پام کړی، یو کس و په هالنډ کې د هغه محاکمه روانو، بیا د محاکمې په اساس باندې هغه لیست خپور کړو چې 15,000 کسان ما وژلي دي. نو په هغو وژل شوي کسان کې د موږ تره وو. زه د تا خبره صرف جواب کوم. نو دلته چې کله دا کار وسو، جهاد خپل افغانانو عام دلته په افغانستان کې شروع سو، وروسته دلته هجرت، چونکې دلته روسانو ډېر ظلم شروع کړل، کمونستانو خلک ژوندي وزل، نو د افغانستان هغه مشران او هغه خلک چې په اجتماعي توګه باندې مطرح ول، هغه یې نیول، بندیان کول یې وزل. لهذا افغانانو چې کله شروع وکړه، دلته هجرت ایران او پاکستان ته شروع سول. او په دې وخت کې د غربي نظام دی اسلامی ملکو له طریقه، سعودي او مصر او پاکستان له طریقه، دا کومکونه ورته شروع سول چې جهاد په افغانستان کې. ډېر زیاته من جنرال صاحب، تاسو نیمه کې شته چې د تی امغه وخت کې حکومت نظام په افغانستان کې حاکم او سوسیالیستي نظام، کمونیستي نظام، افغانان البته په دې اقصا کې، په دې خاط کې زرګون انسانان دوی رانیول، په چرخه تی بول، پولیګونونو تی بول، خلک وزل، د خور لاندې کول، د دغه ظلمونو له وجې نه یو خجو شرکت جهاد راپورته سو. ولې داسې یو فضا خپل افغانانو په افغانانو باندې کول؟ په ډېر تاسف سره باید ووایم چې هغه شعار چې زبې ډیموکراتیک خلق افغانستان مخکې له انقلابه مطرح کړی و، او په دغه نامه باندې مثلا خلک جلب و جذب و، دا خبرې کولې چې کور روډۍ کالي. کله چې قدرت ته ورسېده، واقعا د کور په ځای ګور ورکړه، د ډوډۍ په ځای مرمۍ ورکړې، او د کالیو په ځای کفن ورکړې. په ډېر تاسف سره یو تعداد خاین عناصر په دې هغه کې وه چې هغو دا ملت واخېست داسې تکه تکه که، او واقعا د هاشمي صاحب خبرو سره زه موافق یم، دا ما په خپلو په سترګو لیدلي دي. ښه، هغه وخت کې موږ واړه خلک وو، موږ غږ چا نه اورېد، ډېر مشکله وو چې په چا باندې خپل هغه وو. جهاد په هغه وخت کې جهاد ته نامه باندې جنګ نه و، خپل منځي جګړه وه. دلته خلک پورته شه، هلته خلک پورته شه، د نظام په مقابل کې وه. دا د ظلم له وجې، د ظلم له وجې، کاملا د ظلم له وجې، بالکل د ظلم له وجې.
وروره زوایم چې وز د ما په خلو ولای کراځي چې زو وس وایم او دا خو تاریخي په تاریخ سکچې پټیګنه جهاد وروس سلیدنه چې شورویان افغانستان ته راغله پس اوس کو علماء او مشایخ او فتوا او خلکو او فتوا د جهاد ورکړه او لکه هاشمی صاحب ډېر ښه هغه ورته واچوله چې دلته نو یو ښه بېلګه امریکا ته په لاس ورغله، ښه قوت ورته په لاس ورغله، ښه امکانات ورته پیدا شو چې په کال کې 3200 میلیون ډالر به تنه د امریکا کومکونه مجاهدینو سره غیر چې مثلا نور اسلامي نړۍ چین چا او چا هغه و چې د جهاد تر نامه باندې جنګ هغه شي او زه په خپله منحیث د افغان منحیث د هماغه وخت د چې په دې قدرت کې وم له شپږم د جدي تر شپږویشتم د جد د دلو پورې د افغانانو د جهاد ستایم واقعا ښه جهاد وکړه، ښه په مېړانه جهاد وکړه او شورویان ډېره زیاته مننه. ذاتمندو لیدونکو، ورځو لنډه دمه اخلو، له دمې وروسته تودې خبرې دوام لري. زتمند لیدونکو، تودو خبرو ته بیا هم خراغ لاست. مفتی صاحب، څنګه د جهاد هستی په افغانستان کې جوړې سولې او دغه جهاد څومره په قوت سره د افغانانو په ملاتړ او حمایت سره روسانی مات کړل؟ ګوره، یو دیو هدف ته د رسیدو لپاره لامل وي، یو په زمینه سازی کې کړنی وي، دوی دواړو ترمنځ توپیر ته باید قایل اوسیږو. افغانان که یو ردا ومنو، لکه مخکې دا ورونو خبرو وکړه چې دلته یو خبرونه دا برداشت ما خپلو چې دلته یو فکری تصادم یا فکری ټکر منځته راغی، عقیدوي تصادم او عقیدوي ټکر منځته راغی. دغه ټکر لامل دی سو چې افغانان باید جهاد شروع کړي. بله، که دا منو چې فکری ټکر و د کمونیستي عقیده و کمونیستي فکر و د افغانانو له فرهنګ او کلتور او عقیدې سره تضاد یې درلود او په ټکر کې واقع سو، نو بیا د هغې ورځې نه د جهاد پیل دی چې په کومه ورځ کمونیستي عقیدې ته زمینه سازي شروع سوه، پیل سوه. دلته اصلي لامل همدغه دی چې یو تصادم منځته راغی، چې هغه عقیدوي او فکري او فرهنګي تصادم و. یو کړنې دي چې په دې جګړه کې بیا داسې کړنې وسوې چې د خلکو احساسات یې راوپارول. د جهاد او جګړې ترمنځ توپیر شته دی. جهاد هر هغه کړنه یا هر هغه مبارزه چې هدف مقدس وي، د یو مقدس هدف لپاره، هغه که جګړه پکې راونغاړي او که سیاسي مبارزه پکې راونغاړي، دا جهاد ده. د مقدس هدف ته د رسیدو لپاره د یو چا مبارزه، نو هغه به خامخا د چا په خلاف چې درېږي، د هغوی هدف به بیا نامقدس وي د مقابل لوري، ځکه د ده هدف مقدس دی. نو چې هدف مقدس و، دغه مقدس هدف ته د رسیدو لپاره جګړه وکړنې، دا جهاد دی. او که هدف نه مقدس وي، یوازې مثلا فرض کو چې له یو چا نه یوازې د واک د ترلاسه کولو لپاره څوک جګړه کوي، دا هدف نه مقدس دی، نو دې ته بیا جهاد نسو ویلی. نو دغه جهاد ته زمینه سازي یا احساساتو راپارونه وسوه، چې هغه بیا د روسانو راتلل او په عین وخت کې له روسانو نه مخکې د تیرو نظامونو ناخوالي جوړول او هلته تیری، ظلم، خلک وژنه، ولس وژنه، ولس نه پیژندل، هغه څه پلي کول چې کومه کمونیستي فکري غوښتل، چې دلته یو اشتراکي نظام باید شتون ولري، د خلکو حقوق مشترک وي، هغه خلک هغه په ساده لحاظ باندې چې خلک کومې سرمایه او بودیجي او پانګه لري، هغه باید د ټولو ترمنځ مشترک وویشل سي، یو له بل نه برتري نه وي، یعنې طبقاتي نظامونه شتون ونه لري، په یو غیر مسلکي شکل باندې د خلکو عیارول دغه پروسې ته یا دغې عقیدې ته، دا هغه څه و چې بیا احساسات راوپارول، او د احساساتو د پارېدو نتیجه دا سوه چې بیا هغه صف د دوی په خلاف باندې قوي سو، د دوی په خلاف یې ډېره قوي جګړه وکړه، قوي مبارزه وکړه. یو له دغې جګړې نه بیا د بل چا ګټه اخیستنه ده، چې هغه نور نړۍ بیا نور یې زموږ ګاونډي هېوادونو یا په نړیواله سطحه باندې غربي بلاک ترې ګټه پورته کړه.
دا ګټه پورته کېدو بیا پایلې ناسمې درلودلې چې د افغانانو لپاره ښې پایلې ونه درلودلې. بله، او سوالر صاحب، څه یو مهمه مسله دا ده چې هغه د تیر حکومت چې همالته هغه نظام حاکم و کمونیستي نظام چې افغانان یې پر هست کې و، البته او روسانو هم حضور درلودل، دوی هغه ډېر زیات ظلمونه چې کړي و د هغې له وجې نه یو باور دا ده چې خلکو له جهان نه بله لاره نه درلودله. سرخم چې ما مخکې جنرال صاحب څه ویلي چې دوی په پولي ګوننو کې خلک وزل، په استخباراتو کې خلک وزل، او دغه ټکول وهل د دې لامل شو چې خپل افغانان بیا دوی پر وړاندې راجګ شي. ګورئ، دوی د دې نظام د ساتنې لپاره مقلدین ول د روسانو، او کمونیستي فکریا په روسیا کې چې تحمل شوی و هغه په همداسې جبر او اکراه په زور او په اعدامونو باندې خلکو وتپل سو ومنل سو. بله، دوی د هغوی تقلید کوو، د هغوی په نقش قدم باندې روان وو، دا ورته دنده سپارل شوی وه. هر هغه څوک چې د دې نظام په خلاف باندې د فکر په خلاف باندې پاڅون کوي هغه باید ووژل شي، اکه په فردي لحاظ وي که په اجتماعي لحاظ وي، لکه تاسو چې اعدامونه وکړه په لوګینونو کې په ډله ییز شکل باندې خلک ژوندي ښخ شوي دي چې اثرات یې اوس هم شته کړه وسپړل شي. نو دا د دوی خپل سری کار نه و، بلکې دوی ته دنده سپارل شوې وه تر هغو عقیده چې له باندې ورته راوړل شوی، په خلکو باندې په اجبار باندې ومنل شي. بله، او حال دا چې په دغه جغرافیه کې چې د موږ او تاسې پکې ژوند کوو، د افغانستان په نوم کومه جغرافیه چې د موږ ویلې چې د مبارزې لپاره اوږده تاریخي مخینه لري، په اجبار او زور او په اکراه پرې باندې په دوی نظام نه شي منل کېدای. زیاته مننه، په خیر اوسئ مفتي صاحب. هاشمي صاحب، ښه جهاد وشو، روسان له افغانستانه ووتل، افغانانو بیرته خپله خاوره ترلاسه کړه، خو کله چې جهاد دغه بری ته ورسېدل، د تنظیمونو تر منځ بیرته په کابل کې جګړې پیل شوې، زرګونه انسانانو او افغانانو بیا خپل ژوند لاسه ورکړ، ولې داسې یوه چاره وشوه؟ ولې د جهاد دغه ثمره خوندي پاتې نه شوله؟ ګوره یار، د افغانستان تیر جهاد ته داسې بس منظر باندې وګورو چې دلته افغانانو دغسې قرباني ورکړې، د خدای پاک پلار کې لکه تیر شل کلن دوره کې سي ورکړله. په افغانستان کې جهاد اوسو د کمونستانو د عقیدې خلاف او د روسانو د اشغال خلاف، په دې کې شک نسته. په دې کې افغانان شهیدان سول، زخمیان سول، خوږ سول، مهاجر سول، چې دا اوس تر اوسه موږ کړیږو. یعنې دا سبب د تراجدي دا د کمونستانو انقلاب ته او د روسانو اشغال ده. رالو په دې کې چې جهاد کې خوشک نسته، خلکو جهاد وکول، د جهاد څخه غلطه استفاده غرب څنګه وکول، دا باید وڅېړو. غرب کوشش وکول چې یو خدا د افغانانو په مابین کې دغه نفاق او نفرت انګیز د نورو دولتو په مټ باندې واچوي، د دې په ځای چې افغانانو یو موټی لکه تیر شل کلنه دوره کې امارت اسلامي افغانستان وکولای سوای چې افغانان متحد وساتي او د یو بیرغ او د یو شعار لاندې د امریکا او د ناتو په ضد باندې وجنګیږي، خو هغه وخت کې هغه استخباراتي کړي کوشش وکول چې د افغانانو هغه تفرقه انګیز شیان لا زیات کړي. یعنی دلته و حزبونه جوړ کړ، حتی د دې په خاطر باندې چې انډول د احزاب په افغانستان کې برابر سي، د ایران اته حزبونه جوړ کړ، د موږ د شیورونو په مابین کې حال دا ده چې ضرورت نه وه اته حزبو ته، څه ضرورت خو یو حزب په پاکستان کې اته په ایران. یعنی ته له ځان سره سوچ وکړه، لکه دا تیر نظام شل کلنه کې یو سلو شپېته نه پیغام که څلور او یا که پنځه او یا، ماته خو معلومات سم نسته، خو په دغو حدود کې وایي دلته سیاسي احزاب ول، په دې تیرو شلو کلو کې پنځه او یا یو سلو شپېته حزب ته څه ضرورت و؟ خو دا تفرقه انګیز کارونه غرب وکول، د دغه تفرقه انګیز په اساس باندې وکولای سوای چې دغه خلکو کې خپل استخبارات خلک وروزی پیدایي کی، او دی په دې نامو سره غلط کی، چې کله دی چې قدرت ته رسیدل، دلته دی په خپل مابین کې کوشش وکول سی یو حزب بل حزب، مثال د خبري حزب اسلامي کوشش وکول سی د تړنی او بعضی خلکیانو په مټ باندې وکول سی افغانستان ونیسی، او د خپل حکومت جوړ کی، مسعود کوشش وکول له دوستم سره او له پرچمیانو سره لاس یو کو سی افغانستان ونیسی او دی بیا حکومت وکي په دې افغانستان کې، دا سبب د دې وګرځیدو چې دا خلکو په خپل مابین کې جنگونه وکول. نو موږ دوه پړاو په جهاد کې لرو، یو د افغانستان جهاد دغه پر حق جهاد و، خلکو جهاد وکول، قرباني ورکړلې، افغانستان له اشغال خلاص کړل. یو دومه مرحله و چې دلته رهبران په خپل مابین کې سره، بالخصوص دغه دوه رهبران، سی یو د جمعیت رهبران او بل د حزب اسلامي رهبران، سی دی په خپل مابین کې سره جوړ نسول، د ما په ان باندې چې کدی چیرې په خپل مابین کې جوړ سوی وای، نور احزاب بیا له دوی سره دونه جنگ نه کول، د قدرت په سر باندې نه له دوی سره دونه ناورین افغانستان ته راوستل، دغه سبب وګرځېدو چې دا د نورو خارجي استخباراتو دخالت، د دې خلکو کې خلک پیدا کول، بیا د دې په دوو مثلا دغه جنرال صاحب سیاحت کړل چې دلته پرچمو او حزب خلقو،
دغه دلی په خپل مابین کې سره تقسیم ول او ځان سره په بغل کې نیول دا خلک په خپل مابین کې سابقه دښمنی من درلودې پرچم خلق بله. او په عین وخت په افغانستان کې ډیر ناورینونه مثال د خبرې په خپل مابین کې کړی وو نو کله چې یو طرف هغه طرف یې ونیول نو بیا دلته دا کار ادیغه به عربانو خبره سي سي دغه خلک ګډ سول سي ګډ سول هدف خراب سول سي هدف خراب سول نو چی شي سو هدف چوکیو سیاست سو حکومت سو یو ویل سي زه په حق ما بل وای زه په حق اتمنه کور دی ودان هاشمي صاحب جناب صاحب ډاکټر نجیب الله چې په وخت کې د افغانستان یو واکمن کس وو یو وړاندیز یو کړ مجاهدینو ته چې راسي او د سولې شورا سره یو ځای سي او سولې وکړي خدا وړاندیز مجاهدینو ونه منل فکر کوي چې آیا د غومره په حق وو ډاکټر نجیب په غوښه کې چې د وړاندیز کړي په داسې حال کې چې دوی په خپل احزاب کې سو دورات یې کړی و چې ظلمونه کړی ګوري زبیخي د دې خبرو شاهد یم ډاکټر نجیب دوه کار وکړ او د مال نظر څخه معقول کارونه یو کار دا چې په دغه تیر د حزب دیموکراتیک د خلق افغانستان په ټولو چټلې باندې خاور واړوله هغه اساسنامه غمرام نامه غاسمه دغه مفکوره باندې خط بوتلان کښ اصلا د پراتی دي ځکه چې غلط وو غلط وکنه خو ثابت شو ګر چې دای ګوره دای خپل مغه ولو پیدا چې دا غلط غلط بل مسله د سولو پروګرام د سولو پروګرام باور کې چې زل زخ خپل غوښته مراتب له چور ور شل دغه سول سولو نو کو ته څو بجګ د سولو په پروګرام کې دای موافق خو خبره چیرته شو خبر دلته شو ما په غوال کې تاسو ته د شوروي اتحاد د تجاوز لپاره ګور به سرسازي کوم ځای را شروع وکنه امریکایانو هم دلته ولیده چې شوروي لار څنګه زوز به سرسازي وکم د راتلونکو لپاره چې بیا زوار شم اشي مې سبا ډېر ښه تشکر مجاهدین او وتنظیمه اله تشه اله تنظیمه دا سره تقسیم کړ په دوه کې بیا په دغه غو کې بیا څم میا ناراو څې بیا تندراو خو جناب مجاهدین په دې خاطر نجیب سره هم د نجیب سره دوی یو اصول ونکړ ځکه چې په دې باور وسې دوی هم له کمونیستي نظام نه پاتې بقایا دي او ظلمونه په افغانستان کې کړی باید لري دا ګوره یو شی درته وایم دا به په مسولیت درته وایم په دې د نماز څخه فکرګنه په زور ولکه نیولې وای نشونی ولا نه قطن څلور کاله موږ دا جنگ وکړ بل اخر یو داخلي توته نجیب سول ته کاملا وفادار و ناری وهل چې هر شی غواړي راشي سول زل خپل قدرت تیری مراشي سول وکي ولی امریکان وغوښت نه غوښته چې دا سول دلته راشي ځکه که په هغه شکل باندې راغلی وای به د دوی لپاره دغه امکانات نه مزایده څه وکړه CIA په اشکال مختلف اشکال باندې په داخل کې مسله راو پرول دوستم جکه الته قبل جنرال جکه دلته مسعود ورسره شه الته ثاني دلته یو د کودتا په نامه باندې یو خیز وحدال الته حکمتيار په لمن کې ولوت دا خبره شوه چې بل اخره د نجیب نظام په دغه توتیه په اساس باندې رنگ شه او قدرت مجاهدینو ونیو زه په خپل په وخت قومندان د امنیت زابلم او په کدا افتخار لرم چې ما الته خپل منځي جګړه پرې نه خوده او دغه ټول مجاهدین ته مل چورو را داو تنظیم یو ځای شي هر اختلاف چې لري بیرون خو حکومت زه وو تنظیم او تسلیمم نه یو تنظیم ته بخیر اوس نه غواړم چې تاسو په منځ کې بیا په هغه باندې مرګ وزوبلی اما هغه چې نظام ما خپل ورته تسلیم کړو تیرول نو دا خبر چې نجیب سولې ته وفادار سره و ولې داخلي توتیه او د امریکا پلانونو دا خبره هغه ته تسویل چې بل اخر زمينه مسازي زیاده شو چې خپل امریکا ته کور دی ودان ډیر زیاته منم مفتي صاحب د ډاکټر نجیب الله د شخصیت په اړه بیلابل نظرونه او دیدګاوې شتون لري البته یو باور حاکم دی چې د پخواني نظام نه پاتې او کس چې ظلمونه هم کړی وو
او لمجبوریت نه د سولې مسلې ته غاړه یې کیوه خو یو باور نه ده چې نه دا یو منظم سړی و ستاسو په اند څنګه یوه څیره دی په تاریخ کې تیر سوی دغه د اشخاصو پېژندګلوي د دوی افعال او کړنې تثبیتولی شي او تاریخ به دا لیکلی وي وبه یې لیکي نجیب افغانستان کې د یو نظام تر سیوري لاندې د خاط په نوم کومه اداره چې وه د دې رئیس پاتې شوی یو څوک او هغه ظلمونه او وژنې او تعذیبونه چې کوم ترسره کړي دي تر موږ چې موږ یې روایتونه اورېدلي دي جنرال صاحب ته کېدای شي مستند معلومات وي او دا چې ښه سړی وو بد سړی وو دا تاریخ ثابته کړې ده او افغانانو پېژندلی دی او دغه په ډراماتیک شخصیت جوړونه باندې کېدای شي افغانان تیر نه وي دومره خبره زه جنرال صاحب سره په دې وشه کې موافق نه یم چې مجاهدینو نشوای کولای چې دا نظام په زور ونړي مجاهدینو په زور روسان مات کړ هغه روسان چې په هغه وخت کې دغه وخت مطابق د دوی په مقابل کې امریکای قرار دولو د امریکای د جرأت نه درلود د امریکای متحده ایالاتو سره لټولو متحدینو چې د روسانو په خلاف باندې ودرېږي چیرته دغه د جهادي رهبران جهادي مشران غالبا مولوی صاحب محمد یونس خالص رحمه الله دا خبره لیکلې وه چې موږ هغوی نه د مرستې غوښتنه وکړله وخت ولسمشر د امریکې نه نو هغه وویل چې روسان داسې یو پیل ده چې په کوم ځای باندې پل کی د هغه ځای نه بیرته نه جګېږي که دا پل یې جګ هم که نو هلته به روغ څه نه وي پاتې دا د امریکې د ولسمشر خبره ده نقل دوی کړی دی نو هغه څوک چې هغه په خلاف باندې امریکا نه سوی درېدی دا ولس ودرېد او هغه یې په زور له دې خاورې نه وویست نجیب د هغوی یو پاتې شونه یو څوک وو هغوی سره ملګري خلک یا هغه نظام داسې څوک نه و چې د مجاهدینو په مقابل کې د دوی ودرېدلی شي یا د مقاومت وکړی شي دغه ځینې مثالونه ځینې خلک مثلا په راوړي چې اوس د جلال آباد جګړه کې ماتې وه جلال آباد جګړه کې مجاهدین په جبهي جګړه باندې شروع کړه او جبهي جګړې سره مجاهدین نه بلد وو ځکه په افغانستان کې دغه د روسانو په خلاف باندې لس کاله دوی چیرکي جګړې وکړې او یو دم جبهي جګړې ته داخلېدل د مجاهدینو دا ناسم مدیریت وجه وه نه د نجیب د حکومت مقاومت بله خبره چې نجیب سولې ته ژمن وو که نه وو یو سوله ده صرف نوم ده یو د سولې تر نوم لاندې کړنې دي فعالیتونه دي تاسې که د نجیب ویناوې اوس هم واورئ هغه دا خبره کوي چې مجاهدینو ته د موږ درخواست دادی چې تاسې اسلحه په ځمکه کېږدی او راسئ دا د سولې ډول نه ده مجاهد ته تر ټولو سخت هغه څه تمامېږي چې هغه د اسلحې کې ښودل دي دا اوس هم که د عمارت یو مجاهد ته څوک ووایي په دغه الفاظ باندې چې ته اسلحه په ځمکه کېږده کېدای شي د خپل عمارت سره هم په ټکر کې واخیستي لکه دا هغه ناسم الفاظ دي د سولې الفاظ نه دي د یو نظام جوړېدل د ځانګړې یوه اجنډا غواړي ځانګړې یو میکانیزم غواړي د ګوري د سولې خبرې اشرف غني هم دغه ګونه کول خو هغه حالت و چې کله د سولې میدان ته د سولې مېز ته راوبلل شول دوی هغه فقاهیات هم خلکو پسې لیکلي وو چې قطر ته د سولې د مذاکراتو لپاره عمارت اسلامي ته دوی یو سل څو کسان ورغلي وکه د واده سالون ته چې ورځي بخیر اوسې کور دې ودان مفتي صاحب هاشمي صاحب دغه بحث سره ټولو زموږ درس باید د تاریخ له دغو پاڼو څخه څه ډول وي اولا خو زه یو شي ته اشاره کوم په دې کې شک نشته چې مجاهدینو امکان درلود چې په هغو حالت کې چې دوی واقعي وو حکومت ته شکست ورنه کړي روسان ته شکست ورکړل د افغانستان عام مجاهدینو خلکو اخلاصمند خلکو جهاد وکول اما د افغانستان د کمونیستي نظام سره له نجیب سره سي جنگ کول په دې کې دوه مشکلات وو هغه دا وو چې دلته رقابت د مجاهدینو د احزابو په مابین کې د چوکۍ په سر شروع شول هدف یې پرېښو هدف څه پرېښو ډېر مجاهدینو خپلو کورو کېنستل بعضې درسو ته حتی ملا صاحب مرحوم ملا صاحب محمد عمر مجاهد دا د هغه جهاد څه کله مجاهدینو په خپل مابین کې اخته شول خپل درس ته ولاړ حتی دا منصور صاحب د خدای پاک وبخښي یعنی ټول داسې یو کیفیت کو چې هلته هدف بدل سو رقابت د دو حزبو په مابین کې پیدا شول د چه شي په سر د چوکۍ په سر لهذا که چیرې دا دوام کړی وای
یعنی خپل منځي مختلف نه وای شاید ډیر وخت دی جنگیدل وای دا جنرال صاحب سره په دغه اساس باندې زه موافق یم سی دی نسوای کولای سی ونی سی ولی دی خپل هدف پرې خې و دا یو دوه من مجاهدین ټول جنې مخ کړل هدف دې دې په جیسي مثال کمونستان شکاس ورکی دی چوکي په سر باندې جنگیدل رالو دوه خبر دی ته وایو سی موږ باید څه درس واخلو بل موږ دا درس واخلو سی د افغانستان ملت مسلمان ملت ته باید ټول دا کوشش وکړو چې د شرعي نظام سره چیرې شریعت دا اوس چې مثال امارت اسلامي افغانستان راغلی شرعي نظام هغه کوي موږ باید کلک له اسلام څخه دفاع وکړو نبی صلی الله علیه وسلم وایي من جاهد او من قاتل لتكون كلمه الله هي العليا فهو في سبيل الله كما قال نبی صلی الله علیه وسلم چې څوک دې په خاطر باندې مبارزه کوي جهاد کوي چې د خدای پاک کلمه لوړی هغه د خدای پاک په لار دی لہذا د افغانستان د خلکو وحدت د افغانستان پر مختګ دا به د شرعي نظام او د اسلام د احکام لاندې ډېر زیاته منه کړی ودان جنرال صاحب باید څه وکړي افغانان چې دا ځلي خاوره بیا دیو بل یرغلګر تر برید لاندې راغلس خدای دې لپاره خو ډېر وریانتونه دي ډېر مسایل دي چې باید وشي ما همیشه امارت اسلامي ته مشران ته وړاندیز کړی دا اوس هم نه ایز دی افغان ورته وړاندیز کوم چې تاسو مبارزه تاسو قهرمانی د تاسو شهادتونه د تاسو ماجرتونه دا ټول افغان ولست نړۍ ته معلوم دي د افتخاراتم ټول من بل اوس قدرت چې راورسېدی اوس نو د توپک خبر نه ده اوس د زړونو د ګټلو خبر ده دوی باید هغه کار وکړي چې ملت پر راټول شي او ملت لکه دغه چې په دغه شلو کلو کې دوی سره همکاري کړې ده په راتلونکي کې یو برخه دا موږ داخلي برخه ده په خارجي برخه کې باید کوشش وکړي چې له غربي نړۍ سره له ګاونډیانو سره له نورو سره یو ښه تعامل وکړي اگر چې موږ بعضي ګاونډیان چې هر څومره هغه کې هغه څو د کابل حکومت ورنه کې هغه نه قاري کیږي خو هغه سره به بیا لایده خبري په خیر اوس او له نورو سره باید د سیاسي تعامل هغه کاندې پراخه کاندې کوشش وشي چې هغه خبرې چې موانع ایجاد کړي دي دوی د رسمیت پیژندلو په اړه باندې هغه خبرو باندې تمرکز وکړي او هغه موانع له مخې لري کاندې څو نړۍ دغه نظام په رسمیت پیژني او افغانستان وکولای شي یو اقل یو 15 کاله لاس کاله شل کاله او پراتلونکي کې په قرنو نور موږ په سول او ثبات کې ژوند په خیر ځان صاحب مفتي صاحب افغانستان د ډیرو سترو هیوادونو د ماتې ویاړ لري چې دلته برید کړی او یرغلی کړی او دلته مات شول دغه ویاړ څنګه افغانان وساتي څنګه افغانان خپل راتلونکي داسې چمتو کړي چې بیا څوک باندې برید ونه کړي له بده مرغه موږ په خپل تاریخ کې خپل تجربو نه دا ګټه نه ده پورته کړې چې موږ رښتینی انقلاب وساتلی شو ګټلی مو دا خو ساتلی مو نه دي نو دا مسؤلیتونو مکلفیتونه دي د ټول افغانانو د نظام په ګډون باندې چې له تیرو تجربو نه ښه درسونه واخلو دغه قطبونه چې په نړۍ کې ایجادیږي موږ باید پکې به طرف ووسیږو خپل منافع مو په پام کې خپل ولویتونه لرو خپل ملي ارزښتونه لرو دغه ملي ارزښتونو ته یو متوازن سیاست برابرول د نظام مکلفیت دی او د ساتنې د ولس مکلفیت دی که احیانا موږ یو ځل بیا د دوی د رقابتونو ښکار سو نو الله دې نه پیښیږي چې بیا به په افغانستان کې بلې جګړې ته لار هواروي یو شی د هاشمي صاحب خبرو پر برابر زه وضاحت غواړم چې د مجاهدینو ترمنځ اختلاف په جګړه باندې هغه وخت بدل سو چې کله د نجیب حکومت ونړید بل نو خپل منځي جګړې شروع سو او تر هغه چې نجیب حکومت دلته شتون درلود مجاهدین اوس کدی پکتیا جګړه راواخلی کدی کندهار جګړه راواخلی کدی ننګرهار جګړه راواخلی ټولو مجاهدینو د ټولو تنظیمو مجاهدینو پکې ګډون درلود افرادو ته منځو چې یو فرد دوه فرد چیرته کې دیسی داسې و چې نه بشتون به نه درلود په تنظیمي لحاظ باندې مجاهدینو خپل منځ کې اختلاف نه درلود پر اس کې اختلافات ول ځکه چې وګوي ته یو ذهنیت دی دوی د روابطو پر بنسټ باندې ورکول سوی چې جمهوریتي نظامونه دلته شتون باید ولري هغه جمهوریت د عمل سو چې ارس خپل کریډیټ اضافه کول غوښتل او بل اخر نتیجه غو چې خپل منځونو کې په جګړه باندې سره کېل سو مجاهدینو دا ولتیا درلوده او لري
چې داسې نظامونه ونړي چې هغه د افغانانو د فکر واقعي دي سر پټه کړي او دا وړتیا پکې شته چې بیا کوم نظام چې دوی جوړوي وی ساتي او افغانستان ته موږ ویلو چې دا له بده مرغه دغه وړتیا تر اوسه پورې موږ نه ده تجربه کړې او دا اوس نظام د الله پاک پایښت تور په نصیب کې الله دې وکړي چې موږ مشران د دې وړتیا پیدا کړي او دې وړتیا ته کار وکړي نو دا موږ لپاره یو نوی شی دی ډیر زیاته مننه په خیر سلامت اوسئ د سیاسي چارو افغان شنونکی سید ذکر الله هاشمي صاحب پخوانی پوځي او د پوځي چارو شنونکی جنرال طاهر یرغل صاحب او د سیاسي چارو بل افغان شنونکی مفتي اجمل سالار صاحب